السلام عليكم ابو. ابو څنګه یې؟ خیر او خیر ته بچی ته وای څنګه؟ آه بس خیر دی، بس گزاره کیږي. خو سن چلی نه مت حالات څنګه دي؟ سر جی د مت حالات چرم نشي بدلې دي چی د دون کلن نه نه بدل شوی نو اس پسنګ بدل شي. ابو تا ځلک سات بات کال کو مت رینګ روان دي. صحیح ده، څه څه غلط لګول دي؟ السلام علیکم جی. سر خبر خو اورا سر جی؟ مرګرو ماته د پرنه کال لاغه مونږه پر چک سر خبره کړو. ټیک شولا نو دا غون کار په یو ورځ کې کول دی و به کوي سر جی؟ دا خو د یو ورځ کار نه لري، دا خو د میشتو کار دی، دا خو په یو ورځ کې نه کیږي. او کنه سر جی دا خو ناممکنه ده. زکه خو تاسو ته ما چې د شپېتو کال نه ولا وسه پوری دا ملک مسایلو کې ډوب دی، دا بس څنګه پدری کال کې را جوړ شي تاسو ماته دا وایي سر جی؟ بالکل بالکل تاسو خبره ټیک ده. انسان کے ہاتھ میں صرف نیت اور کوشش دی ہے، کامیابی وہ دیتا ہے. پاکستان کبھی کسی سے بھیک نہیں مانگے گا. شور لوگوں میں شکریہ ادا کرتا ہوں، دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں جو آج آپ نے مجھے عزت دی. بہت بہت شکریہ.